غیر په ګورده کې دنه د کاني علاج کول د کاني یو علاج دی اپریشن هغه خیره علاج دی په ګورده کې دنه د اپریشن نه بغیر د کاني علاج کول دي ته مونږ وایو د ټریپسي دا جادو مونږ څنګه وګوره دا دوه قسم دي یو ته مونږ وایو اکسترا کارپوریل شاک ویو د ټریپسي بل ته وایو پر کوټینیس نپرو لیتو ټریپسي دوه قسم دي صحیح شولا لومبیا دا یو قسم او دا قسم وسوس دریافت چوي دي اکسترا کاربوریل شاک ویو لیتو ټریپسي پر کوټینیس نپرو لیتو ټریپسي اکسترا کاربوریل شاک ویو لیتو ټریپسي ستا وای دلته کې وسه ذکر کوي شاک ویو شاک جټکا ویو لهر جټکی والا لهر دسی کار وکي چې مریض سم دی جټکی والا یو لهر ول ورکی خو مضبوط خو مضبوطه جټکه چې هغه خوري کانه پکې پخپل ما چی دا جټکه ول سنگ ورکی دا جټکه ول دسی ورکی د الټرا ساوند ماشين په ذریعہ باندې اوس الټرا ساوند څه شی دی د پاره به تاسو اوري فزیکس ته فزیکس ته چې واوري فزیکس کې تاسو ویلې چې الټرا ساوند څه ته وای الټرا ساوند څه ته وای ګوره ساوند څه شی اواز اواز ای وایبریشن اصل کې فزیکس موږ ته سوي چې په کوم ځای کې وایبریشن وشو نو اواز به پیدا شي کو وایبریشن ونه شو ساوند نه پیدا کیږي اصل کې ساوند دی وایبریشن تلې له ډنګ ورکه تلې وایبریشن اواز پیدا کی دلته کې فورک له وایبریشن ورکه اواز پیدا کی د سیتار هغه سترنګ نه دی هغه د سیو خو وایبریټ شي اواز به پیدا کی د ډول هغه ډرم له ډنګ ورکه نو هغه چې وایبریټ شي اواز به پیدا کی وایبریشن اواز پیدا کی صحیح شولا اوس د دې وایبریشن د خپل فریکوئنسي مختلف فریکوئنسي نو د هر ځناور کې الله تعالی دا صلاحیت کې خو دی چې په یو خاص فریکوئنسي رینج کې اواز اوریدي شي کله هغه فریکوئنسي رینج د اواز کم نه به اوري که سیواتی هم به نه اوري د انسان د لپاره هغه څه دی د هیومن ایئر د لپاره د انسان د غوږ خبره کو صحیح شول زمونږ غوږ هیومن ایئر که چرته کې اواز د 20 هرتز نه کم نو مونږ نه شو اوریدي که د 20,000 هرتز نه سیواو بیا یې نه شو اوریدي د 20 هرتز نه چې کمې د ته مونږ وایو انفرا ساوند یا انفرا سانیک د 20,000 هرتز نه چې سیواي هغه ته بیا مونږ وایو الټرا سانیک یا الټرا ساوند دې ته مونږ الټرا ساوند وایو د 20 هرتز نه کم شو مثلا د میګي اواز شو هغه مونږ نه شو اوریدي هغه د 20 هرتز نه کم دی ځکه نه شو اوریدي الټرا ساوند هغه اواز دی چې د فریکوئنسي د 20,000 هرتز نم سیوا ده نو سیوا ده مونږ ځکه نه شو اوریدي اوس دې ته لږ سوچ وکړه د دماکي اواز ته امیجن کړه دماکه څونه تیز اواز دی سړی د غوږونو کانه کې د سړی هوش او اواز د سر نه کوته به پاسي د سر نه ستوري تاوي کې پزان پویږي اوس سکندر نشي دا څه چلو شو د دماکي دونه تیز اواز دی په کیلومتر لري چې کوم بلډینګ دی د وایبریشن د وجه اکثر د هغه بلډینګ کړکې شیشې ماتې شي د وایبریشن د وجه دوه تیز اواز د دماکي خو هغه دماکي اواز بیا مونږ اورو دې مطلب دی چې هغه د 20 هرتز 20,000 هرتز نه کم یې ځکه مونږ اورو الټرا ساوند دا غې نم تیز دی د 20,000 هرتز نم تیز دی ځکه مونږ نه شو اورېدل نو دغه خاموشه کمره کې د الټرا ساوند د دماکي نم تیز اواز موجود دی خو ډېر زیات تیز دی مونږ نه شو اورېدل 20,000 هرتز نه سی اواز اوس ته سوچ وکړه چې دونه تیز اواز دی او اواز دی وایبریشن نو دا به وایبریشن څونه تیز چې دونه تیز اواز دی دا به وایبریشن څونه تیز په دې وجه باندې چې کله دا مریض راوونی شي کنه او په کټ کې داسې الټا سملی کته یو ته کټ داسې کډلې پاغه کې سملی نو د دې نه کته دا الټرا ساوند ماشين لګیدل دی دلته کوم نه د ګورده د پای کې کانه موجود دی نو د الټرا ساوند یو جټکه ولې ورکی نو الټرا ساوند چونګي زیات تیز اواز دی د وایبریشن هم ډیر زیات تیز دی نو دا وایبریشن چې دغه کانه نه پاس شي نو کانه د ځان سره سم وایبریټ اواز دی الټرا ساوند او اواز وایبریشن دی تیز وایبریشن دی نو چې کله د کانه نه پاس شي نو ځان سره دا کانه مخ تیز د قشن وایبریټ کې د 20,000 هرتز نه سیوا وایبریشن دی اغه ځان سره کانه وایبریټ کینو کانه د وایبریشن د ټینګې نه پاتې کی چوری چوری شي چې کله چوری چوری شي نو اغه د اغه ګردې چې په کم ځای کې جوړ شوی دی د یوریټر په ذریعہ باندې بار تر اوسه یورین تر یورینری بلیډر تر شي مسانې تر شي دا غنه بیا د یوریټر په ذریعہ باندې بار تر اوسه شګش اوس کو کانه غټي کانه تقریبا 2 سنتیمتر نه غټي نو بیا کوول ته د الټرا ساوند ډاکټر یو جټکور کې هغه کانه چوری کیږي نو هغه مت سینر ایستی راځه بچي مم ځان ته سوي مکانه یم بل جټکول ور کی بیا م هغه نه ماتيږي نو زه درې مسل ورما جټکه ډاکټر نشي ورکولې بار بار جټکی ځکه نشي ورکولې چې دا د الټرا ساوند ګپ شپ نه دی ک بار بار دې جټکی ورکی اخر کې خو مکانه مات کی خو ډاکټر ور شي خبر شو ګورنه داغه ګورته به مسل چوری کړي ځکه چې الټرا ساوند ډېر تیز وایبریشن دی ګوردم دوه د ټینګې خونې چې کانه ماته نه ګورده وته سخکاري په دې وجه چې کله په یو دوه درې جټکو کې ونه شي نو ډاکټر وته وایي د سکار لري
چې تلار جال ته کې خو بل ډاکټر ناس دی ډاکټر سمد عبدالسمد هغه به تاله پرکوټین اس نه پرولې ته ټریپسي وکي د هغې سبستا علاج وشي خا مخکې چې کله دا نه وروتې نو دې نه بعد به ورته ډایرکټ په چټې باندې ډاکټر ولیکو چې داسې کار دی چې ته به آپریشن وکړې خا که زړه دښي که به دې آپریشن نه بغیر نه کېږي اوس چې په دې ونه شي نو ډاکټر به ته هغه یاد کړي پرکوټین اس نه پرولې ته ټریپسي وکړه پرکوټینس نیپرو لیتوټریپسي کې مونږ سټل کو عمده الټرا ساوند دی خو طریقه مو ته بدله کړې ده اکه خر دې کته مو ته بدله کړې نو کاتم سټ کړل دي کې مونږ سټل کو دا ګورده ده ومنه پدې ځای کې کانې جوړ شوې ده دلته مونږ خو له په هغه باندې یو سو جټکی ورکړلې پدې مو له سو جټکی ورکړلې ونه شو اوس مونږ ته څه کار وکړو چې دا شاته دیوال نه ده دا دا وته مونږ سورې کو پدې ځای کې سورې ورکړو او دلته کې په ګورده کې داسې په دې پایپ باندې سوری وکړو او پایپ ورته رادننه کړو او په دې پایپ کې مونږ کیمره لګوو دي اوس هم پایپ رادننه کړو کیمره هم پکې لګوو دي او داسې پکې ګورو چې دا کاڼی په دې ګورده کې په کم ځای کې دی چې څنګه هم پیدا کړو رسا د هغې کاڼي سر له هغه پایپ مونږ ور ورسوو کاڼی دننه ناسي چې خیر خیریت دی پټ شوی یم الټرا ساؤنډ دې راځي اسم هم نه شي کولی خو ما له سکه خپله ګورده به هم خرابه هلته خو پټ ناست دی خو پته وته نشته چې د بره نه پې مونږ آواز وکړو چې زه د پسې را ورسېدم اوس سکه دا غریب داسې بره خپه وګوري اوس مې کار لاړې څنګه کار لاړې دا پایپ پسې مونږ را ورسوو دلته کې چې کم کاڼی پروت دی هغې له خوا له را ورسوو بلکل یې ورته په دې سر باندې ودرو لکه مشین چې چاته په سر باندې کېدی هلیکاپټر چې دهشتګرد له په سر باندې ودرې په دې ځای کې ورته مونږ الټرا ساؤنډ مشین را دننه کړو او رسا په دې سر یا لیډي ولاړ دی دا الټرا ساؤنډ مشین چې کوم دی دا پایپ چې کوم دی چې الټرا ساؤنډ پیدا کوي اوس چې ولاړ چې وړو غوندې کې جټکم ورکړي چې غټ کاڼی مې په هغه ځای کې بې چوری کړی ځکه چې په سر ورته ولاړ دی اوس ته نه خطا کېږي په چلیس باندې اچانک بوساړه خطا کېږي نو هغه به بیخي چرته کې بیا ډس د سره نه کړی یا بیا ټوپک لیدلی نه صحیح شوله یا به ړوند دي نو دا و بالکل په سر باندې مونږ پایپ ودرولی دی او الټرا ساؤنډ هم کاڼی چې په سر کې ښودی دی نو ګردې ته باقي دومره نقصان نه رسي او کاڼی ته سمه جټکه ورسي نو کاڼی په هغه ځای باندې چوری شي او باد راوځي اوس خو کاڼی درې څلور یو دلته دی بل دلته دی بل دلته دی نو هر ځای خو مونږ نه شو سوري کولی ټوله ګرده به سوری سوری کړي بیا به ورسره څه کوو او یا دا کاڼی د حد نه سیوا غټي بیا هم په الټرا ساؤنډ څه الټرا ساؤنډ نه چې دوه الټرا ساؤنډ هم راځي کاڼی دی ماتیږي نو سم داسې مضبوط شوی دا څنګه چې دا بار کاڼی دی بیا د هغې یو علاج دی او هغه علاج دی سرجري بیا یې مونږ د سرجرۍ په تھرو باندې کوو بیا یې سرجرۍ آپریشن لا رسو او ټیکنالوژي اوس هم په اډوانس روانه ده کېدای شي د دې نه بعد بل هم داسې علاج راوځي چې د غټ کاڼو علاج وکړي دې ته مونږ وایو دي تو ټریپس.